بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی سیمپل پینډولم. ګوره ډیفینیشن ته اول وګوره بیا هم زه پوهه کوم. A pendulum consists of a small mass bob suspended from a weightless and inextensible string from frictionless support. صحیح شو. اوس په موږ وپېژنو چې سیمپل پینډولم زموږ څه دی. ګوره یو سمال ماس چې هغې ته موږ باب وایو دا به زموږ څه شي ان ایکسټینجبل سټرینګ. مطلب دا چې دا سټرینګ چې نه دا به ایکسټینډ کېږي نه، د دې لینت به سیم وي، کانسټنټ به وي چې دا دې نه سسپینډ وي. نو دا زموږ څه شی دی؟ دا زموږ څه دی؟ سیمپل پینډولم. ښه چې سیمپل پینډولم دا زموږ څه ماس شو، نو دا دې ځای کې باندې به د دې ډسپلیسمنټ څه شی ایکس به د دې زیرو وي. صحیح شو. او ویټ به دې ځای کې شي ډبلیو ایکوال ټو ام جي. ما دا ویل چې ان ایکسټینجبل سټرینګ مطلب دا دی چې لینت به دا لینت چې نه دی دا سټرینګ دا تار دا به د دې لینت به نه لږ غځي راغځي به نه، پښتو کې ځان پوه کوي اوږدېږي یا به دې لینت کې به څه فرق نه راځي، لینت به شي کانسټنټ وي. ښه دلته چې نه دی دا پورته چې کوم فورس دی د ټینشن دی او لاندې څه شی دی دا ویټ دی. نو دواړه فورسونه یو بل څه شی دي اپوزیټ ان ډایرکشن دی، خو باډي چې بیلنس کړې ده. چې کله باډي بیلنس کړې ده نو په ایکس از ایکول ټو زیرو مطلب دا ایټ ایکس از ایکول ټو زیرو به زموږ څه شي ټي به ټینشن فورس به زموږ څه شی برابري د ویټ برابري. چې د ویټ برابر نو دا دواړه چې اوس موږ جمع کړو ګورئ ټینشن جمع ویټ چې ولې راولو دې خوا یې راواړو. صحیح شو. نو دا دواړه به څه شي د دې دا دواړه چې دواړه فورسونه چې موږ جمع کړو دا به از ایکول ټو زیرو برابري. ښه دا دواړه چې موږ جمع کړو نو دې څه مطلب دی؟ دې مطلب دا دی چې سبمیشن اف نیټ فورس زموږ څه شی دی؟ نیټ فورس زموږ څه زیرو دی. ښه چې نیټ فورس زموږ څه زیرو دی دا پوینټ به ځان څه یاد ساتئ. ګوره چې کله باډي په ایکس از ایکول ټو زیرو وي که نه، په ایکولیبریم پوزیشن وي، نو نیټ فورس زموږ څه شی دی؟ زیرو دی. چې کله نیټ فورس زموږ څه زیرو نو دې مطلب څه دی چې ایم ای زموږ هم څه دی؟ زیرو دی. چې ایم ای زیرو نو دې مطلب دا نه دی چې ماس به زیرو وي، ماس زیرو نشي کېدی. صحیح شو. ماس از ناټ ایکول ټو زیرو، خو دلته به څه شي اکسلریشن به زیرو وي. او موږ دا ویلي دي په میتس کې، په میتس کې هم دا وایو چې کله زیرو چې د هر شي سوه ضرب کوي نو دا به څه شی کوي؟ زیرو کوي. نو دلته دا اکسلریشن د دې ماس سوه ضرب شوی دی نو دا څه شی کلی دی؟ زیرو کلی دی. ښه دلته چې دا کوم پوزیشن دی په دې باندې کوم ایکولیبریم پوزیشن دی د ډسپلیسمنټ زیرو دی، دې ته موږ مین پوزیشن وایو. ښه اوس دې خوا ایکسپلینیشن ته ګورئ. موږ دا ویل چې یو سمال ماس بب چې هغه موږ د سټرینګ سره اټیچ کړی دی او داسې هم ځوړند کړی دی. صحیح شو. سمپل مثال ټال واخلئ. ټال چې نه دا هم سیمپل پینډولم دی. ګوره دا په دې پوزیشن باندې چې نه دا په مین پوزیشن دی، په دې ځای کې اکسلریشن زیرو دی. صحیح شو. باډي په ریسټ کې ده. کله چې موږ په دې فورس ولګوو په دې چې فورس ولګوو نو دا به دې ځای نه ډسپلیس شي که نه، د دې ځای نه به دې ځای ته راشي. نو داسې شی وکړو ډسپلیسمنټ یې کور کړو. ډسپلیسمنټ یې کور کړو دې پوزیشن ای له راغی. چې پوزیشن ای له راغی نو واپس په دا دلته ودرېږي نه، د دې ریسټورینګ فورس د وجې به واپس ته راځي او د ای ډیش پوزیشن ته. چې کله ای ډیش پوزیشن ته راشي که نه نو دا اینه داسې آګې پیچې حرکت به کوي په دې پات کې. صحیح شو. نو دې موشن ته موږ څه شی وایو؟ دا موشن چې کم کوي نو دا زموږ څه شی دی؟ سیمپل پینډولم دی. دا اسیلیټري یا سیمپل هارمونیک موشن کوي. په دې ځای کې چې کله دا باډي داسې موشن کوي نو دې ځای کې به یو شی کېږي، یو انګل جنریټ کېږي چې هغه ته موږ څه وایو؟ تیټا وایو. صحیح شو. ښه اوس ګوره په دې باندې موږ فورس ولګوو نو نیټ فورس به زموږ څه شي په دې ډایرکشن وي که نه، اف نیټ فورس. اف نیټ فورس چې په دې ډایرکشن وي نو ریسټورینګ فورس به واپس په دې ډایرکشن وي که نه، باډي به واپس خپل پوزیشن. ریسټورینګ فورس ته وایي هغه فورس چې هغه باډي خپل اوریجنل پوزیشن ته راولي، نو هغې ته موږ څه وایو؟ ریسټورینګ فورس ته وایي. ښه دا باډي چې دې ځای کې نه دلته لاړه نو دلته ګوره که ستاسو خیال یې دې خپل پات دا ده که نه، دا پاتې ده، د دې نه دا بره شوې ده. نو دلته څه دی؟ هایټ یې کور کړی دی، هایټ. صحیح شو. نو دلته به ګریویټیشنل پوټینشل انرجي پیدا شي، ګریویټیشنل پوټینشل انرجي چې هغه زموږ څه برابري د ام جی ایچ برابري. صحیح شو. دا ګریویټیشنل پوټینشل انرجي نه دا په دې ای پوزیشن پیدا شي، په دې ای پوزیشن پیدا شي. ښه دا ګریویټیشنل پوټینشل انرجي نه دا بیا دا به څه ته کنورټ شي؟ کاینیټیک انرجي ته. کاینیټیک انرجي ته کنورټ شي نو دا به ریسټورینګ فورس واپس په دې ځای ودرېږي نه، دا به دې ای ډیش پوزیشن ته راځي نه. د څه د وجې؟ د کاینیټیک انرجي وجې یا د انرشیا د وجې. نو دا به خپل ځای ودرېږي نه او دې پوزیشن ته به راځي. دلته به ګریویټیشنل پوټینشل انرجي به څه ته کنورټ شي؟ کاینیټیک انرجي ته. نو باډي به دې ځای سټاپ کېږي نه، خو ای ډیش ته به راشي. داسې به سلو سلو بیا چې 2 امپیر کېږي نو بیا به دې ځای پورې بیا به ورو ورو اخر به مین پوزیشن ته راشي، ډایرکټ مین پوزیشن ته نه راځي. دا به اسیلیټري موشن کوي په دې ځای کې، سیمپل هارمونیک موشن. نو دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته سیمپل هارمونیک موشن وایي. ښه
اوس په دې کې موږ ګوره بل ایکسپلینیشن پکې ما کړی دی. موږ دا وویل چې سمپل هارمونیک موشن کې زموږ شی یو سمال بب ماس اټیچ دی د یو سټرینګ نه او هغه به داسې موشن کوي د مین پوزیشن نه آګې پیچي. صحیح شو. نو دلته ما یو سایډ مې د اغستی دی چې ایډیش ته یو زموږ شی ماس راغی چې ایډیش ته ماس راغی نو په دې باندې نیټ فورس داسې ولګېد. نیټ موږ فورس داسې ولګو داسې لاړ که نه. صحیح شو. چې کله داسې فورس پې موږ ولګو نو باډي په دې ځای کې موږ اغستی دی. ګوره دلته ټینشن فورس داسې دی او لین دقه سیم دی. صحیح شو. خو اوس دلته چې کوم د زموږ سره فورس کمپوننټ دي د ویټ به لاندې زور کوي دلته. صحیح شو. ویټ لاندې دی که نه ډاون ورډ دی. دا موږ د ویټ چې کم کمپوننټ دي دا به 2 حصو کې تقسیم کړه. ویټ زموږ سره ډبلیو ایز ایکول ټو ام جي دی که نه. صحیح شو. دې خوا وګورئ اوس دا ام جي چې نه دی ام جي د ویټ کمپوننټ دا موږ په 2 حصو کې تقسیم کړه چې هغې ته یو څه ته وایي یو ته وایي ام جي کاس تیټا او بل زموږ څه شی دی ام جي ساین تیټا. صحیح شو. ښه یو ام جي کاس تیټا شو یو ام جي ساین تیټا شو. ګور تاسو وګورئ دا ټینشن او دا یو بل د پیرل دي که نه دا ام جي کاس تیټا. دلته زموږ سره په پوینټ ای چې نه دی په پوینټ ای باندې. صحیح شو. ټینشن زموږ سره برابر شو ټینشن زموږ سره برابر شو د ام جي کاس تیټا. ګورئ دې خو وګورئ سیم دی په سیم ډایرکشن کې دي که نه. نو دلته زموږ سره ټینشن څه برابر شو د ام جي کاس تیټا. د ام جي کاس تیټا چې نه دی دا به باډي بیلنس کوي او موشن به کم راولي. دا ام جي ساین تیټا چې نه دی ام جي ساین تیټا دا به باډي کې موشن پیدا کوي. صحیح شو. ښه بیا چې نه دی زموږ سره په پوینټ ای باندې زموږ سره ټینشن زموږ سره ام جي کاس تیټا شو. ګورئ ټي از ایکول ټو ام جي کاس تیټا دا زموږ سره یو ایکویشن شو. صحیح شو. ها بل ریسټورینګ فورس چې نه دی موږ دا وایو چې اف ریسټورینګ فورس اف ریسټورینګ فورس د ماینس ام جي ساین تیټا برابر دی. موږ دا وایو چې ریسټورینګ فورس ګورئ دا باډي چې واپس داسې راځي دا موشن کوي دلته دې کې داسې شی دی ریسټورینګ فورس دی هغه زموږ څه دی ام جي ساین تیټا او ماینس چې نه ټویل د مین پوزیشن د وجې موږ شی اخلو دا ماینس اخلو. دا زموږ شی شو دویم ایکویشن شو. ها موږ ته خو دا معلومه ده نیوټن تھرډ لا نه چې اف ایکسټرنل چې نه ښه دا د اف ریسټورینګ برابر دی. ایوری ریاکشن دی از ایکول ان اپوزیټ ریاکشن. ښه ایکسټرنل فورس زموږ څه شی دی د ام ای برابر دی او ریسټورینګ فورس چې نه اف ایکس. ښه ریسټورینګ فورس زموږ سره څه برابر دی د ماینس ام جي ساین تیټا برابر دی. صحیح شو. ښه اوس دا ویل چې ایکولیټي ساین دی نو دلته ماس دی دا ماس او دا ام به یو بل ختموي چې ماس ام یو بل ختم کړو زموږ سره اکسلریشن د څه برابر شو اکسلریشن به برابر شي د ماینس جي ساین تیټا. دا موږ سمپل پینډولم ګورو. صحیح شو. اکسلریشن زموږ څه برابر شو د ماینس جي ساین تیټا. دا زموږ څه شی شو دریم ایکویشن شو. ښه اوس موږ اوس ګوره ساین تیټا زموږ څه برابر ده دې خو وګورئ ساین تیټا زموږ څه برابر ده ساین تیټا زموږ څه برابر ده د پرپینډیکولر ډیوایډ بای هایپاټینیوس. پرپینډیکولر په دې کیس کې زموږ څه شی دی پرپینډیکولر دا شی ایکس دی که نه ایکس دلته 90 انګل جوړوي نو ایکس زموږ څه شی دی پرپینډیکولر دی او هایپاټینیوس پکې څه شی دی دا یې دې خوا د لینت دا چې نه دی زموږ څه شی دی هایپاټینیوس دی لینت نو ایکس بای ایل شو. دا زموږ څه شی شو څلورمي ایکویشن شو. اوس به کو ری ارینج به کو ایکویشن 3 اینڈ ایکویشن 4 ری ارینج 3 اینڈ 4 دا به ری ارینج کو چې ری ارینج هم کړه. اوس ورته ګوره څنګه به ری ارینج کو 3 او 4 چې ته ری ارینج کړې نو دې نه به څه شی راشي a is equal to minus g x by l شو که نه. صحیح شو. اوس ورته بیا ګوره سمپلیفای به کړو چې a is equal to g by l into minus x. صحیح شو. ښه اوس زموږ څه شی دی دې خوا وګورئ په دې ایکویشن کې زموږ څه دا جي او ایل زموږ څه شی دی جي ګریویټیشن اکسلریشن دی او ایل زموږ څه شی دی د سټرینګ لینت دی. دا دواړه زموږ څه شی دی کانسټنټ دي چینج کېږي را چینج کېږي نه نو کانسټنټ به دي موږ اوس وباسو نو ګوره دا به شي a is directly proportional to minus x. دلته چې کوم زموږ سره دغه وو
د کانسټنټ دا د موږ څه شی ویستو دا د موږ ویسته په دې ځای کې دا زموږ څه شی دی دا جی بای ال دا زموږ څه شی دی کانسټنټ دی کانسټنټ نو دا کنډیشن زموږ څه شی دی د سیمپل هارمونیک موشن کنډیشن دی نو د سیمپل پنډولم کم موشن چې دی هغه زموږ څه شی دی سیمپل هارمونیک دی چې هغه موږ د دې ایکویشن نه پروف کړه دا و زموږ نننی لیکچر سیمپل پنډولم